د کندهار ملي راديو ټلویزیون او شريعت جغرا راديو په انګړ کې درنات سرک په نوم مشاعيره جوړسوه په کندهار ملي ټلویزیون او شريعت جغرا راديو کې درنات سرک په نوم مشاعيره چې پکې زیات شمیر د ادب منوالو ګډون کړي وو تر سارسوه د مشاعيره ګډونوالو دغه ډول ادبي ناستي د یوال اشکارا سمبول یاد کړ او مننه وکړه چې ادبي ناستي ورته جوړې شي د کندهار ملي ټلویزیون په غیش کې ادبي بانډار د شعر او ترننم په جبه کندهار ملی تلویزیون او شریعت جغراډیو کې د ادب منوال راټولسي او دلته د نثر شعر او ترنن پجبد زړه خبري شریکوي دوی خوشحاله دي چې د کندهار ملی تلویزیون او شریعت جغراډیو د مسؤلین له لوري ورته ځانګړي ادبی پروګرامونه جوړیږي او ټول د ادب منوال اوس پر وټه غراټول کړي دا می امیر دا می د امیر دا می زعیم دی د زړه شیخ القرآن دی ولحدیث نړی کې یې مثال لستا جماله لا مثال دی مې هند سترب دا پیا دمر مراسمو کې د کندهار ملي تلویزیون او شریعت جغ راډیو امیر مولوی رفی الله احسان ویل داس موږ مسؤلیت چې د خپل اسلامي او ملي پرهنګ ساتنه وکړو نو وړي ډاډ ورکړ چې د همدی دول پروګرامونو په واسطه د خپل پرهنګ ساتنه کوو نو له ټولو څخه نړی نړي معنی نکو راتګمو الله جل جلاله کو قبول کړه د ټولو ناتوانانو شاعرانو کلموالو ملګرو څخه چې تللې دي یادلې حاضر دي د ټولو څخه بیا هم نړی نړي معنی نکو کور موادان راتګ منصور و... دلت شاعران او ترنموین کده د اسلام خاوري او خلګوستاينه د شعر او ترنم په جبه کوي او دا نړي ته په ډاګه کوي چې افغانان اسلام او خاوري تجمن خلګ دي او هیڅ چاته د اجازه نور کوي چې د دوی پر اسلامي او ملي ارزښتونو يرغل وکړي ای وطن نزمہ بیا پر خوشناوستم ای وطن نزمہ بیا پر خوشناوستم مني پر جوش را وسم ست خبر درشتنی او عمل بپر کاو اطاعت بدی کوم اطاعت بدی کوم د یادولو د چی د کندهار ملي راډيو ټلویزیون او شريعت جغ راډيو مسؤلین هڅه کوي چې لدی ورسته به هم د ادب لمنوالو سره هم دا ډول ادبی مجلسونه وکړي او داډور کوي چې درنات سرک پنوم ځنګړي مشاعره به هر میاش د کندهار ملي راډيو ټلویزیون او شريعت جغ راډيو په انګړ کې جوړې کړي